یو مثال د دنیا علما دغه دوکباز ملګری ورکوي چې ستا یو ملګری یو دوکبازي تا سره دوکه کوي ځان داسې ظاهروي چې دا ډېر وفادار دی او تا سره ډېر محبت ساتي ولیکن چې کله وخت راشي نو ستا سره دوستانه دی کټ کي او تا نه وتښتي او کم چې ستا دشمن دی د هغه سره دی ملګری بعینه دغه مثال د دنیا هم دی حدیث پاک کې وی الدنیا حلوة خضرة دنیا خوږم ده او شنم ده شنه ده سترګې ورباندې خوږېږي سترګه ورباندې مینه کوي خوږه ده زړه ورته میلان لري ځان یې داسې درته ښکاره کړی دی چې ته په ځان مین کړی او ته په اعتماد کې چې د دنیا کې به زه همیشه اوسېږم و یو ورځ دا دنیا انسان ته لته ورکوي د دې وجې نه حدیث پاک کې راځي الدنیا رأس حب الدنیا رأس كل خطیئه محبت د دنیا سر د هرې ګناه دی په دې کائنات کې چې دا څومره ګناهونه کېږي د هغې سر دا د دنیا محبت دی بس او دویم مثال علما د دنیا ورکوي د دنیا مثال داسې دی لکه یو زناکاره فاحشه ښځه چې مختلف سړي په ځان باندې عاشقان ګرځوي او کور ته دعوت ورکوي چې مونږ کره راشي خو چې کوم انسان کمعقل د دې فاحشې بدکارې زنانه دعوت قبول کړي او په دې مین شي او د دې د دعوت مطابق دې کره ورشي نو ولته هغه قتل کړي د دنیا دغه مثال دی بس خلک ځان پسې کړي را دعوت کوي وفا چا سره هم نه کوي په ځان باندې تمکین هیڅ چاته نه ورکوي نو عیسی علیه السلام په کشف کې دنیا ولیده د یو زنانه چې هغه ډېره زړه وه بوډۍ وه د هغې په شکل کې دنیا ولیده عیسی علیه السلام ورسره خبرې کوي وی تا د څومره سړو سره نکاح کړې ده دا راته ووایه هغه ورته وایي ما د دومره سړو سره نکاح کړې ده چې د هغې شمېرل دا ګران کار دی نشم شمارلی ورته وایي دا راته ووایي چې ته د هغې نه جدا شوې نو وایي هغې په خپل مرګ سره مړه شوي دي او که نه تاله طلاق درکړې په هغې سره ستا او د دې سړو منځ کې جدایي راغلې ده دنیا ورته ویل چې نه هغه ما وجلي دي یو مې وجلی دی او مرا مې وله ماته کړې ده عیسی علیه السلام وویل وا عجبا علی الحمقا ای په دې کمقلو تعجب چې دي اوس هم دنیا پسې منډې وایي اوس هم دنیا غواړي اوس هم دنیا سره محبت ساتي اوس هم د دنیا د وجې پلار او مور خفه کوي اوس هم د دنیا د وجې رور قتل کوي په دې احمقانو باندې تعجب
کوی تی نتلا حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابو تویل دیتو گوری دا سمر خوار دے سمر زلیل لے کہ سوک دا دی طرف تا گوریم نا کرکتی نا کئی بیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم وی زما دی پا اغا رب پا اغا ذات قسم وی کہ زما روح زما نفس دا اغا پا قدرت ویت کی دی ستاسو پا نسبت چیلے دا مردار بچے دمر زلیل و خوار نی سمر چې د رب ذوالجلال په نسبت باندې دنیا ذلیله ده او خواره ده حضور صلی الله علیه وسلم وایي که دنیا د خدای تعالی په نسبت باندې د ماشي د پر او د وزر عمر حیثیت او وقعت لرلې نو په مخ د ځمکه به کافر باندې یو ګوټ اوبه نه ویسکلي خدا چې د دنیا په لویه پیمانې سره کافرانو ته ډیره ورکوي او ډیره ورکړې ده د دنیا د خدای تعالی په نسبت باندې صحیح